قل أرأيتم سلام الزجر دي وش عذاب غواري خراغي عذاب نسك إزا تسك إزا نخلاص ولا شيء تسا تدي عذابنا نقول ورطوا يا أرأيتم أي سوچ کرے دي تاسين تاكم كچه تراشي تاستا عذابه عذاب دالله تلا بياتن دشبيا ونهارا ياد ورزي ده ورزي عذاب راغي يا دشبي راغي سحي لدشتيكي ماذا يستعجلو ده دي يوماني ماذا يستعجلو مانا اي حيلة يستعجلو منه قمانا به سرا کم یو تدبیر دے ساجلو چھ بطلوار سربو کی من ہوا غیل را المجرمون مجرمان عذاب را غیل کم تدبیر دیتے کے بے با پخیمانی پدی استعجال چھ دا مات سکڑی والکا چھ عذاب می غختا بدی مانی با پخیمانی فلا خطائی بم دا تمالو مشیش دا منگا سمر خطائی کری دا دا یو مقصد شو دویم مقصد دا دی چه دا دی ان جزا مقدری اینا تاکم کچه تراش تاست عذاب و عذاب دا اللہ تلا بیاتن دشپیا و نهارا نیاد و رضی فکیف تدفعون سرنگی بدا تاسو دفع کئی او تندیمون علل استعجال تندیمون تاسو بپخیمان شئی تندیمون علل استعجال او تاسو بپوئی شئی چی من خو نقصان کرے دی سرنگی بدا دفع کئی دا عذاب لرن ما زاب بيب مانا دا شيء عظيم ايو شيء ان مانا شيء عظيم ما زا دين لوي شيء دا يستعجلو چه پتلوار سر غواري من هو غيل را المجرمون مجرمان دا تا معمولي خبرن دا سپك خبرن دا دا دين لوي شيء دا چه مجرمان غواري او یو حیلش تنی دفار د دفی دنی اگر سل دیو ایمانگو با ایمان را اوڑو تا سرات ایمان ایمان کوئی خو بس ایمان با را اوڑو اگر وقت کی جواب کئی اثم ما آیا بین ازا ما وقع کل چواقی شو راشی آمن تم تاس با ایمان را اوڑی بی بدا با قرآن مانی او پا اللہ مانے او پا توحید مانے کلچ عذاب راغے آل آن من یقال لکم و بوئی ریشی تاستا آل آن وستاسو ایمان راوڑئی آل آن تؤمنو وستکرشولی و قد کنتم یقنن وی تاسو بیهی پدی سرات استعجلونا چتاست تلوار کاؤو بے وقت ایمان دے پشان دا فرعون دو قبلی گینا سورہ سجدہ دول سایات کی وائی ربنا افسرنا و سمعنا یا رب اسمم واپس کی اور سورہ غافر کی موائی سلورہ پینزات آیات کی فلما رأو بأسنا قالوا آمنا باللہ وحدہو دی بھائی منگا پا اللہ مانی مان راوڑی کی وازی دا چگی ببی وی خدا قبلی گنا ثم قیل للذین ظلمو تخویفی اخروی ذکر کئی بدی آیات کی خلد مراد بد آخرت عذاب ہوئی ثم قیل بے بوی لیشی للذین کسان تا ظلمو چی ظلم کرے زو قوت سکی عذاب الخلد عذاب دا میشوالی چی دا خیرت عذاب دے دوی مداز چی مراد دا دینا دا دنیا عذابی
وسکه عذاب دا مشوالی زکو تدا مشوالی عذاب وای چې دا ختمی گینا څنګه چې عذاب راغې مند سبا عذاب کی عذاب کی وای تر دې پوری چې د کی ور کړی شي جهنم تا سورۃ تور دیال لشپار سیاد هل تجزونا بدل نش در کېدلی تاسو الا بما مگر دا څو کنتم چوی تاسو تکسبونا چې تاسو کوم کسبونه کول بد عملونه هم کول ویستنبئونک حق هو دیت کې زجر دی بی انکار القیامه او دا خبره به ذکر کوي چې القیامت حقا قیامت حق دی مخکې د خل ذکر وشنو دی تبوسونه شروع کړل ویستنبئونک تپوس کئی دیستانا حق نای حق دے ہوا دغ قیمت قل سر جواب کئی قلو تو ای آو ای پماند نام سر وربی دا دیر قسمون پار رازی وربی قسم دی پر ربانی انہو یقنان دا چ دے لحق خمقا حق دے پر ربانی قسم وبارہ قیامت کے چدا قیامت حق دے دا بصورتی مریم کی مراشی تشبیت آیت کے فوربک لنحشرنہم سورہ سبا دریم آیت کی براشی قل بلا وربی سورہ تغابن غم آیت کی براشی قل بلا وربی اللہ قسم کرے دے قیامت حق دے نکتو ای زبو تک تمانو فرمائی وما انتم نیستی تاسو بی معجزینا بچ کی دن کی چی تاسو بچ شئی او نیستی تاسو عجز کون کی اللہ لرا چی اللہ عجز کئیو تاسو بی بالخوات الار شئی ولو ان لکل نفس سر تخویفی اخروی ذکر کئی یو سړی دا سوچ وکړي چې ټیک ده موږ خو تیښته نشو کولی خو څه پیسې به وړاندې کړو پیسې میسې فدیه میدیا په دې بره خلاص شو جواب کوي ولو ان لکل نفس که چېرته یقینن شي دپاره د هر نفس ظلمه چې ظلم یې کړی دی ما هغه څه فی الارض چې په ځمکه کې دي لافتدت خامخا فدیه به ورکې دی بهې په هغې سره فدیه به ورکي چې دی د دې مصیبت نه را خلاص شي خو دی به را خلاصیږي نه دغه فدیه الله تعالی قبلوي نه د دغه فدیه نو هر کله چې فدیه نه قبلیږي نو اصرو ښکاره به کې دوی اصل کې پټولو او اغا نخو تویلی کی چا پا مخ مانی دا خفگان دا وجی رخ کارشی زکر دا ازداد و نرادی پا مانا پتولو خکار کولو سران پتایی بی خدا غی اثرات بخ کارشی و اثر رو پتا بکی دوی ان ندامتا پخیمانتیا با پتایی خواب خیمانتی و پتھی گینا دا غی اثرات برک کارشی زگا دا خیمان شب دیمانی کم عمالی چی دنیا کی کڑی دی پا دیمانی بدے خیمانی زندگی تیرا کڑی دا جون دی تیر کڑی دی تو بی اللہ تند اس سلی نی کامالی اندی کڑی مانی اندی را وڑی و اثر و پتھئی و دی ان ندامتا پخیمانتی علم مارا اول عذاب هر کل چوینی دی عذاب و نبیش پتھا ولی و قدیا فیصل با اکریشی بینام پمیند دی کی بالقص پا انصاف و هم لا ازلمون او پدیمانی بظلم نشکی دلی الا ان للہ ما فی السماوات والارض تدوی ما حسن آخر پوری چلی گی دا دلیل عقلی ذکر کئی مخی سر مناسبت دارے مخی عذاب الخلد اللہ ورکئی
دا با سوک ورکی دا با اللہ تعالی ذکر اختیار دا اللہ تعالی دے دارنگی مخ کی ویلی چھ دی دا فدیه می دی قبلی گینا ذکر طول شئینا دا اللہ تعالی پا اختیار کری با چایی دا اللہ دا نستا فدیو مانی اللہ سکی چھ دا اللہ قبولی کی علا خبردار ان للہ یقیناً خاص دا اللہ پا اختیار کے ما فی السماوات والا دیا غصیچ پاس ماننو کی دیا و پس مگا کی دی علا خبردار ان وعد اللہ یقیناً وعد دا اللہ تلا حق و یقینی دا وعدین مراد دا عذاب وعد دا دوی مدائی چھ دا وعدین مراد دا قیمت وعد دا ولكن اكثرهم لكن اكثر ذي خلقنا لا يعلمون ان فويغي دبل دليل عقلي ذكر كاي هو ده الله تعالى جد يحيي جنك والكي ويميت امرك والكي قادر ده بار سماني ويلي هو خاد الله تعالى تبا ترجعون تاسرو غرز ولا شيء يا ايها الناس الترغيب قران كريم تور كاي قرآن کریم موعظه دا شفا دا و رحمت دے ہدایت دے دا سبب دا نجات دے قرآن کریم چلور صفات ذکر کری دی دو تا صفات دا تخلیه ویلے کی گیا دی دو تا صفات دا تحلیه تخلیه مانا زان خالی کول دا خراب عادتون نا او تحلیه مانا بے زان خیست کول خیصہ صفات و سرہ یا ایوہ الناس خلقو قد جات کم یقین انراغ لے دے تاستا موعظت و نصیحت موعظہ غا نصیحت تویلے کی جد خراب و کارون ندی منکی زاجر عن الفواحشی چکم کارون تا تراغلی ندی داغین ندی منکی ترپ درب ساسنا و شفاء و نوع علاج دے لما دا پار دا غصو فی صدوری چھ پسینو کی دے کم بد عملون او شبہی او شکوک جتا ترال قرآن کریم دا دی ازالہ کئی کم گندگی چھ دی سینے تراور سیدلہ دا تخلیہ و شو سڑے پاک شو وہدن و ہدایت دے بے سملار انسان تکے ہدایت شکل او توشین و رحمتن و رحمت دے بے بدمانی اللہ تعالی رحم کی للمؤمنین آدھا پارد ایمان والا ذکر خاص کی چیدیت افی داخلی ہدایت و رحمت حاصلی گید اللہ دا طرفنا و دا مومنان دا پارج قدوی تصدق کئی یقین کئی و ننزل من القرآن ما هو شفاء و رحمت للمؤمنین سراد بات آیات قل هو للذین آمنوا هدا و شفاء فصلت سلور سلوی خیات قل بفضل اللہ مخ کی صفات ذکر کرد قرآن کریم وصوی پدی معنی خوشحالی پکار دا قلو ارتویا بفضل اللہ ففضل اللہ تلا و برحمتی و پرحمت دا غسران فضل نمراد قرآن کریم دے رحمت نمراد توحید دے دارنگ فضل توحید اسلام دے رحمت سنت طویلے کی گی دارنگ فضل دلار کتاب دے اور رحمت دا دے چتی دا قرآن کریم اہل و گرز والے دیتا رحمت ویلے کی گی قرآن کریم اہل قلو توایا بفضل اللہ ففضل اللہ تلا و برحمتی و پرحمت دا غصرہ فبذالک کی تاکید دیں فبذالک فسپدین سردی فلیفرحو خوشحال شدہ خلق خوشحالی دا چزر اتمنان دی حاصل کے بدی معنی ہیں دا مقصدی جشن قرآن مناو کے انور منعینا پدی خوشحالی ہو کئی پدی عمل ہو کئی ذرا اطمینان پہ حاصل کئی ہوا دا چدے خیرون غردے مما دا سنا یجمعونا چدی را جمع کئی دا دنیا ساز سامان دی
د دې فانی دنیا زی بزینت دے مال دے بچی دی زخرف کی موائد و دے شاید کی قل ارائیتم دا زجر دے عورت بکی پا شرک فعلی معنی قرآن راغلے دے نو قرآن کے ہو تحلیل او تحریم اللہ تعالیٰ کرے دے وس ليس لأحد سوى الله أن يحل أو يحرم شيئا د بل چا د پاره دا جایز نه دی چا غد یو شی حلال کی او بل دی حرام کی دا جایز نه دی بل چا د پاره زګه به دل ترت کی قل ورتوا یا رایتم ایا سوچ کړی دی تاسو ما پاره څه کی انزل الله چرالی گلی الله تعالی لکم ساز پاره من رزقین در رزقنا رزق نمراد حلال رزق دے یا عام رزق مراد دے فجعلتم گرزوی تاسو من ہو دینا مانا من عند انفسکم حراما تس حرام و حلالا و حلال دزاننا تحلیل و تحریم کوئی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ مانا نقل لی دارنگی مجاہد قطادنا چھ دیات کے رد دے پا مشرکین امانی زکدوی تحلیل او تحریم کاو بحائر دی سوائب دی او وسائل دی مخی ترشی و جعلو للہ مما در امن الحرث ولنا من السیبا ندید زاننا تحلیل او تحریم کئی داد دوی طریقہ دا زاننا تحلیل او تحریم بنکے دارنگی بعضی کسان اللہ تعالیٰ و تمال ورکی بزان مالی بن کڑی بالکل اس سے مالی نہ کئی لیکن حدیث کی ناری صحابی و عز نبی علیہ السلام ترال مجامی میں زڑی ہوئی ویلی مال للشتہ دے مالی آو کم مال دے مالی ہر قسم مال لاسا دے او خان دی غلامان دی اسونا گڑی بزی دی ویلگور تا تا چه مال لاغی نو بیت پکار دا چه دا تا مانی ولی دلیشی دا مال دا دا مانی ولی دلیشی و بیرو سو تا دا خبر اوکرلا چه ستا دا اوخان چکلا بچه را اولین دا غگونی چیری نا دا چیری شوی نی خب بس سره چاله را واخلی دا غگی چیری کی و بیو ای حادی هی بحرون دا خو بحری دی دا دیت سرمن وش کئی او بے وی حادی ہی سرمن دا دی انسانانو کار دی او بے پخپل زان مانی محرام کی او پاہل مانی ویلی آو ویلی اللہ چتا تا تشیدر کئی نوغا حلال دی اللہ مدد دا دیر غر دی ستا دا مدد نا مقصد دا دی چلا یو شیع حلال کرے دے تبے نہ حرامے اللہ حرام کرے تبے حلالے نہ صرف ستا مجرد رائے دا دا دین خود رائے اب ستابی نہ دے نقلو تو یا اللہ اے اللہ تعالی اس سبحان دا پارد زجری ازینا اجازت کرے دے لکم تاستا دا حرام جوڑا ولو چزے تاست حرام جوڑ کئی ام علی اللہ بلکہ پا اللہ مانی تفترونا تاسو دروغ جوڑوئی ہیں زگدہ تحلیل تحریم کوئی پا اللہ دروغ جوڑوئی وما ظنو اللذین افترونا وسا کسان زجر زورن آغی تور کئی چکم دا دروغ جوڑائی وما ظنو اللذین دلتا ما نافیا او یا ما اس سے بھامی ای ناول مانی او کد نافی وما ظنو اللذین آن دے گمان دا کسانو یفترونا چاگوی جوڑی علاللہ پا اللہ مانی الکد بدرو یوم القیامتی دا قائمی دلو دا قیمت چکنی قیمت مشتان قیمت نمانی کنا زگد زاننا تحلیل تحریم کے دنے کسان دا قیمت پا قیمی دو مانی گمان نشتا دے دوے مقصد دا دے
استفهام يشن وما ظن الذين تغمان دي تخيل دي تغمان دي لا كسان يفترون اچ جوڑی على الله پلامانی الكذب دروغ يوم القيامة پورز قیمت نددی كبه كلام مقدري چه ماذا يفعلو چه صبح وكريش ددی سر قیمت پورز مانی چه الله بو ستسکي ان الله يقين الله تعالى جل له ذو فضل خبخا خوند فضل لي نعمتونه کړي دوه مهلت الله ورکړي دي دریم الله تعالى قران کریم را لې غلې دي على الناس بخلقماني ولكن اكثرهم لكن اكثر دي خلقنا لا يشكرون شكرنا ادا کوي وما تكون في شان دا دليل عقلي ذکر کوي كل صغير وكبير في علم الله الله عالم ده پټول احوال ماني د نبي او پټول احوال د امتين ماني په هر ساعت کې په هر آن او په هر لحظه کې هیڅ یو شی د الله تعالی نه غیبی ګنا وما تكون في شأن په دې کې یو حال د نبي ذکر کوي خطاب نبی تا سغیر مفرد بید امتین اسرا اللہ تعالی خبر کئی وما تکونو تنی اے نبی فی شان پیوکار کے مشغل فی شان و حال وما تطلو تنالولی من حدد اللہ تعالی نا من اللہ من قرآن قرآن گور دو حالات دی نبی زان لحالات کی دی یاد امت سر دی قرآن کریم لولی وس ولا تعملون کی ایوها العوام ولا تعملون تاس عمل نکوی من عمل سعمل اے عوامو الا کننا مگری منگاری کمتا سبانی شہودن گواہان اذ توفیدونا کلچ تاسو اغاز کوئی کلچ تاسو ورننا وزئی فیه پدغا خبرو کی تاسو مانی منگا گوائی توفیدون افاظ فلان فی الحدیث لنکی وئی پا خبرو کی ورننا وطا کلچ تاسو ورننا وزئی ورداخلی گئی واغاز کوئی فیه پاغی کی هر عمل هر کار چې باید کې آغاز کې شروع کې ورننوري تاسو باید کې باغی معنی الله تعالی پوهیږي د مخ کې سره مناسبت هم دا شو چې حرام حلال د ځان نه مو جوړوي الله تعالی عالم دی الله تعالی په تاسو باندې پوهیږي په ټولو حالاتو وما يعزب مخكنا ترقيدا نغيبي عن ربك الساد ربنا من مثقال ذرة باندا زيد يوزري في الأرض بزمانك ولا في السمائين بأسمانك ولا أصغر أن ولوكي من ذلك ددي زرين ولا أكبر أن لوي ددي زرين إلا في كتاب مبين مگر ذا كتاب كارا كده فعلم دل تلا كده الله معنی ایمان راوڑی داغ تحلیل او تحریم او منی زان نبا تحلیل تحریم نکوی وعنده هم فاتح الغیب سورت انعام نها پنزوس کی تیر شویو و سورت انعام اتدی شیعات کی سورت یہود کی بمرش پگم آیات کی اللہ تعالیٰ پا ہر سمانی عالم دی و پوہا دی سورت شعرات و سوولس نورلس کی ہم دا فرمائی ہر حال کی چھ انسان ہوئی نبی دے امتین دی زن لحالاتی دے خلق و سر دی فدی اٹھول مانی اللہ تعالیٰ پوئی گی سورہ سبا درم آیت کم دی الا ان اولیاء اللہ اس بشارت اولیاء دا اللہ تعالیٰ ولی دلتا ذکر کئی
مشرکین ویلی چې دا زمونږ شفاعت دی نو جواب کوي چې دا اولیاء د الله تعالی د دې لپاره بشارت او زیری خو ولې هغې ته نه ویلی کېږي چې هغه دې په هر څه باندې پوهېږي په ماکان او په مایکون په عقایدو د مشرکینو باندې برت کوي چې دا شفاعانې دي بلکې دا اولیا دي شفاعانې دي ځکه معرفت دا اولیاو ضروري چې ډېر خلک هغوی دا وایي چې دا اولیا په غیب وپوهېږي کله وایي دا بزرګ دی بزرګ زبرګ ورته کله وایي خبره دې وکړن تا ته به ووایي چې ته څه بزرګ نه یې چې دا خبره دې وکړه مقصد یې دا چې دا بزرګان په غیب وپوهېږي نو الله وایي دغې ته ولي نه ویلی کېږي چې هغه دې په احوالو د آخرت مانې او دنیا مانې پوهېږي او علم د غیب دې وتیي ولي دې ته ویلی کېږي چې ایمان او تقوا په کې الا خبردار ان اولیاء الله یقینا اولیاء د الله تعالی لا خوف نبویرا علیهم په دې معنی په راتلونکي زمانه کې په احوالو د آخرت او قیامت کې ولا هم یحزنون او نه به دې غمجن وي د دنیا پسې دنیا پسې به دې غم نه کوي نو دا داسې خلک دي دې ته ویلی کېږي اولیاء د الله تعالی حدیث کې هم بشارت ذکر دی چې یقینا د الله د بندگان نه داسې بندگان شته دی چې یغبطهم الانبیاء والشهداء انبیاء شهدا به متبسخېږي نو ویلی چې دا څوک دی د الله رسوله کېدی شي موږ ورسه محبت وکړو ورته ویلی هم قوما تحابوا في الله من غير اموال ولا انصاب دا خلق دي چې محبت کوي د الله لپاره بغیر د مال او د نسب نه مخونه د دې بعد رڼا وي په منبرونو باندې د نور په منبرونو باندې لا يخافون اذا خاف الناس ولا يحزنون اذا حزن الناس بيد آیات ولوستا دی به یریږي نه کله چې خلک یریږي دی به غمجن کېږي نه کله چې خلک غمجن کېږي اوس ولي چا ته ویلی کېږي الذین کسان دي امنو چې ایمان یې راوړې وکانو دین یتقون متقین قوت د عقیدې او قوت د عمل امن ایمان یې راوړې دی عقیدې صحیح ده وكان يتقون وديدي متقين عمل سيدين الشرك ودي افتران زان ساتي دي طويلة كيغي دالله تلا ولي دالله شرطون دي دولي دالله تلا چه ايمان او تقاب كي كرامتون دي شرطون دي تفسير روح الماني ولي کامل ایمان او کامل تقوا په ایمان کې اشاره قوت نظریه ده او په یتقون کې اشاره کمال قوت عملیت ده دې ته ویلی کېږي د الله تعالی اولیاء ولي چا ته ویلی کېږي موحد ته ویلی کېږي متبع د سنت ته ویلی کېږي الله پیژني حتی الامکان دی مواظبت همیشواله کوي په طاعت د الله تعالی باندې ځان د سیئات او ګناهونو نه ساتي دوی په لذات د دنیا کې ورننوځي نه او په شبهاتو کې او په غفلاتو کې فقه اکبر هم دا لیکلی دي شرح فقه اکبر ملا علی قاری تفسیر کبیر وایي ولي چا ته وایي کله چې ګوري نو ګوري د الله تعالی قدرت کله چې اوري د الله کلام اوري د الله آیاتونه کله چې خبرې کوي د الله تعالی صفت بیانوي کله چې ګرځي را ګرځي په خدمت د دین کې ګرځي کله چې کوشش کوي د الله په طاعت کې کوي نو دغې ته ویلی کېږي ولي علما دا اولیا دي طلبا دا اولیا دي د الله تعالی
ولیکن دا شرط نہیں چکینی دا با معصوم وی بلکہ دا با محفوظی اللہ ساتھی دا گناہ گناہ چی دی وشی نظر اللہ تعالیٰ تا توبہ و باسی دیتا وی لکی گیا اولیاء دا اللہ تعالیٰ اولیاء ولیاء چاہتا وی لکی گیا چی تو تو گوری تا تا اللہ تعالیٰ در یاد شین دیتا ولی وی لکی گیا خلق بزرگ کہ اللہ تعالیٰ محبت اچھوالے ہیں خلق یا اوصاف ہم بیانی نیک عملون کی دا ولی دے ود دے دا پارا بشارت لہم دے دا پارا البشرا زیر دے فی الحیات الدنیا پا جون دنے کی بشران مراد دلتا خوبون دی خوبون بینی یا بے بل سوک دے دا پارا ہینی دیتا ویلے کی بشرا داتا بوسم شویو نبی علیہ السلام نا چھ بشرا پا آخرت کیا امان پی جنو دنیا کی بشرا چھے دی نبی علیہ السلام تویلیو الرؤی الصالح یراہ العبد او ترا لہو انسانی انی یادد پارا لدلے کی گی دا یو حصہ دا سلور سلو اختم حصے دا نبوتنا دیتا ویلے کی گی دا بشرا وزیری دیتا پارا بشرا وزیری دی دارنگی نبی علیہ السلام نے تپوش شوئے دی حدیث کی دیتا اللہ رسولہ سڑے عمل کئی نیک عمل کئی خلق کی صفتوں نہ کئی نبی علیہ السلام ویلے تلک عاجل بشرا المؤمن دا زیر ہے دے مومن تے اللہ تعالیٰ دنیا کی اور کئی دا خوبون دے تولے کی گی زیری خوبون چی انسان یعنی دار یہ قرآن کریم کی وبشر اللذین آمنوا دا زیری دے دا پاران دار یہ ملائک زیری اور کئی مومن تا کل چی مرگ دتا حاضر شی او پا مغفرت زیری ورکی او پا جنت سرائن ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ سورة فصلت کی دیش دو دیش آیات کی مومن تشکل ملائک راشی سپین مخن والے سپین جام والا دوتا ہے چھ اخرجی ایتها الروح الطیبہ الى روح روح و ریحان ورب غیر غزبان دا غزیری دا دنیا کی زیری دے او پا آخرت کی ہم زیری ورکی صورت انبیاء کی مرادی او سے درم آیات کی دارنگی صورت حدید دول سایات کی وفی الاخرت او پا آخرت کی کسو کوئی پدی بشارتون کی مبدلون رازین اللہ فرمائی لا تبدیلہ نشت دے بدلے دل لکلمات اللہ دے پار دے کلمو دے اللہ تعالیٰ ہیں بشارتون زیر دی دا بدلی گنا ذالک هو الفوز العظیم دا کامیبی لو یدا ولا یحزن کا قولهم دا تسلی دا ولی تا یو سڑے دا اللہ ولی دے خلق اور پسی خبری کئی ردی بدی اور پسی وائی مقصد دا دے چی دا عزت کم کی فرمائی وَلَا يَحْزُنْكَ غَمْكَ دِوَانَ چَيْتَا لَرَيْ نَبِي قَوْلُهُمْ وَيَنَا دَدْوِئِ خودی کوشش دارے چی عزت کم والغاری اللہ فرمائی ان العزت یقینا عزت چی دے للہ خاص اللہ لردے جمعان ٹول دا اللہ پہ اختیار کرے دا عزت اللہ تعالی ورکی مومنان لر رسول لر اللہ تعالی دا عزت ورکی هو السميع دغ الله تعالى اريدون كذات ده بندگان واقوال الله تعالى اري العليم پو ده پر سماني ده بندگان پا احوال ماني الله تعالى خبر ده الا ان لله من في السماوات ومن في الارض ده زجري مشرکين تا او دليل عقلي ذكر كي
څنګه چې د الله لپاره عزت دی د عزت اختیار د الله سره دی دغه رنګ د اسمانونو او د ځمکې اختیار هم د الله سره دی الله خبردار ان لله یقینا خاص د الله په اختیار کې منع څوک دی په سماوات چې په اسمانونو کې دي ومن فی الارض څوک چې په ځمکه کې دي وما یتبع الذین یدعون من دون الله شرکا وسرت کوي په کسانو باندې چې د الله نه سوا نور معبودان رابلي وما یتبع الذین مفعول یتبعو الدلیل دغه حذفي او شرکا مفعول یدی یدعو یو معنی په آیات کې دا شوله وما یتبع تابداری نه کوي الذین هغه کسان یدعون چې هغوی رابلي من دون الله سوا د الله نه شرکا شرکا رابلي څه شی تابداري نه کوي الدلیل د دلیل د دلیل تابداري نه کوي دویم معنا په دې کې دا ده شرکا دا مفعول دی یتبعو معنا یې دا شوله وما یتبع الذین تابداري نه کوي هغه کسان یدعون چې دوی رابلي من دون الله سوا د الله نه د څه تابیداري نه کوي شرکا د خپلو شریکانو کومې چې د الله سره برخداران جوړ کړي دي د هغوی خبره نه مني د هغوی تابیداري نه کوي ډېر خلک دي علي رضی الله عنه د الله سره شریک کړی د هغه تابیداري نه کوي عیسی علیه السلام د الله سره شریک کړی د هغه تابیداري نه کوي خبره نه مني اولیاء د الله سره برخداران جوړ کړي دا غوی خبره نه مانی څه شي خبره مانی چې دا وی نه مانی یتبعونا تابداری نه کوي دوی الا ظن مگر د ګمان عقایدو کې ګمان پسې روان دي وین هم او نه دي لا یخرسون مگر اټکل پسې روان دي په عمل کې دروغ او قصو پسې روان دي هو الذي سر دلیل عقلی ذکر کئی چې ولې دا شپې او ورځې هسې تېروئ خاص الله غزا دی جاله چې ګرځولې دا لکم ستا دپاره لیله شپه مظلما قید مقدری تیری والا لتسکنو د دې دپاره چې تاسو ارام وکئ فی بدې کې والنهار ورځ مبصرا رڼا والا لتبتغوا من فضله دا مقدری یو جانب حذف کړی بلی ذکر کړی د دې لپاره چې تاسو ولټوئ فضل د الله تعالی ان فی ذلک یقینا په دې کې لایت ډېرې نښې د قدرت شته لقوم لپاره دا قوم یسمعون چې هغوی اورېدل کوي قالوا اتخذ الله ولدا دا وسرت کوي پاک کسان مانی او زجر زورن الله ور کوي کوم خلکو چې د الله تعالی سره شریکان برخداران جوړ کړي دي الله منزه دی د دغه اولاد د بچو نه ګوره شپه ورځ تیریږي نظام الله چلی یهودي وایي د الله لپاره نازولي شته دی بل چاته نسبت کوي قالوا دي وای اتخذ الله ولد الله تعالی ولد الناس ولی بچے پنځو طریقو سره پیرت کئی تشریح مخکې تیره شوې ده سبحانه و پاکی د الله لرا د ولد نه دویمه دا هو الغنی دغه الله تعالی بی حاجت دی ولد ته ضرورت نشته دریم له ما فی السماوات و ما فی الارض خاص د الله په اختیار کې هغه څه چې په اسمانونو کې دي او هغه څه چې په ځمکه کې دي نو بل دا دی ان عندکم نشته تاسو سره من سلطان کوم دلیل بهذا په دې معنی نو پنځم دا دی تقولون ایا تاسو جوړوئ علی الله په الله باندې ما هغه خبرې لا تعلمون چې تاسو یې نه پیژنئ مقصد دا دی تاسو سره په دې معنی دلیل نشته دی داسې خبرې تاسو جوړوئ مریم کې بم راشي اتا ته پنځه نوي پورې دې معنی رد کړی دی متاعن دا تخویف ذکر کئی جواب دا سوالی قل ان الذین یفترون سر تخویف ذکر کئی
قل ورتوى ان الذين يقننا كسان يفترون چې جوړي على الله په الله باندې الكذب درو الله ته نسبت دولت کوي لا يفلحون دين شبچ کېدلی د الله د عذاب نه متاون سرم تخویب ذکر کوي جواب د سوال دی سوال دا چې دا خو مخکې ویلي چې نشي بچ کېدی دا خو مالدار دي جواب کوي متاون مانا لهم متاون د دې دپاره فیدی دي فی الدنیا په دنیا کې ثم الینا بے خاص زمنگ طرف تا مرجعهم گرزیدل لدینی ثم نذیقهم بے بوروسکو منگ دیو تا العذاب الشدید عذاب سخ بما بسبب دا دی کانو یک فرونا چودی کفر کئی دنیا فیدی دی اللہ ہر چا تور کئی وطلو علیہم نبا نوح قصہ دا نوح علیہ السلام سرد قوم دا نمونی دا عذاب وی تخویف دنیوی دا دی خلق دا پارا کم چی منکرین مشرکین دی دا اللہ نسیوا نور معبودان را بلی اللہ تعالی نبچکی دے نشی اگر قوم دا نوح علیہ السلام ودو سواع و یغوس و یعوق و نصر دا غی عبادت بندگی کولا سفیده و طور نکرلا اللہ راونی وال وطلو بیان که علیهم پدی مانی نبا انو خبر دنو حلی السلام قصاو خبر دنو حلی السلام دا پی بیان که اذ قال اکلی چوی اللی قومی اخفت قومت یا قومی قوم زما ان کانا کچی توی کبورا گرانی گی علیکم بتا سمانی غم کی گی و گرانی گی مقامی زیدو سیدو زمان دویم امانا مقامی ودری دل زمان چیز ودری گما مقامی استوگنا زمان زید قیام زمان او ودری دل زمان دا پار دا بیان و تذکیری او یاداش زمان بی آیات اللہ آیاتو ندالا لرعان نصیحت کول زما تذکیری تاس کے ودرے گما و بیان کم مراد دینا بیانی و تذکیری او بیان زما بی آیات اللہ آیاتن دللا تلا لرا کدا تاس مانی غم کی گی مخ کے ندا خبر واوری فعل اللہ توکل تو خاص فاللہ مانی مازان سپار لے سرگا میں گو رسا سنے نسوزی یری گم دلانا کدا د مانی غم کی گی نو فاجمعو راجم کئی تاسو من کلک ہو کئی کلک کئی تاسو راجم کئی تاسو من قص ہو کئی امرکم کار خپل و شرکاکم او شرکا مانا مدد غواړی په خپل او شرکا او سره بوتان دیو کنور شرکا دی وَسْتَعِينُوا بِشُرَكَائِكُمْ کلک ہو کئی تاسو تدبیر خپل و شرکاکم اور اوبر خپل شرکا ثم لا یکن بیدنی امرکم ساس داکار علیکم تاسمانی غمتن پپٹا زگا اکثر چی انسانی و کار پٹ کئی کامی بی گینا خخ کارا ہو کئی ثم اقضو بے مخامخ تکلیب راور سوئی الی ماتا بے پیسلو قیمات وانا مخامخ تکلیب را قیماتا ولا تنظرون او تاسو محلت مرا کوئی مال را زگا ما پا اللہ ما نیزان سپار لے دیں یری گمنا دتا سنا او تمام امنشتے فین تولی تم کچے دم خوڑا او تاسو فما سالتو گم مانا دغوختی ستاسو دمین اجرین سمزدوری ان اجریان دا مزری زمان الا اللہ مگر پا اللہ مانی دا مسلہ گر پرگدمنا و امیر تو امر کرش دی ماتا نکونا چزدی من المسلمین دا مسلمانان ہونا تابیدارونا دا اسلام بیانون کنا ماتا دی خبری امر کرش دی سورہ یہود کے ممراشی سلور پندوش پک پندوش حیات کے
اسلام دا د ټول انبیاو دین دی زګه چې ما ته امر کړی شوی دی قال اسلام هو دین الانبیاء جميعا دا د ټول انبیاو دین دی خو به شریعتونه او بعضی احکامات کې فرق دی سبیل او سنن سبل او سنن پای کې به فرق وی او نور دین اسلام د ټول انبیاو دین دی بقره یو سل یو دیش دو دیش کم تیر شویو سورة یوسف یو سل یو آیات کے براشی عراب کے تیر شویو سل شپگش کی نمل کے براشی چلور سلویخ کی چدا در طول انبیاء و دین دے سورة مائدہ یو سل یو علس کی سورة انعام یو سل دو شپیدہ کے تیر شویو حدیث کم دادی نحنو معشر الانبیاء اولاد علات و دیننا واحد زمنگ دین یو دے دسین کپلار یو یو مین دی جدائی دا دسی شرائع جدا دی و نور دین یو دے زکوائی چزا ما تامر کرش شو چزا دیم دی مسلمانان ہونا